السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زه دولت خان عمری ستاسو په خدمت کې ور بیا حاضر یم د نن کلاس سره. نن زموږ 28م کلاس دی د مایکروسافټ ورډ. که چیرې تاسو موږ په چینل باندې نوي یاست زموږ چینل سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن ووهئ چې زموږ نوي ویډیو د ټولو در مخه تاسو ته ورسیږي. پرون د مشتي میلینګ ټیب باندې کار کړی. میلینګ ټیب بعد نن مشتي ریویو ټیب لا راځو. په ریویو ټیب کې د ټول د مخه پروفینګ دی. پروفینګ به چې دی زموږ سره کچیرې دا ډاکومنټ ما ته لیکلی دی. په دا ډاکومنټ کې غلطیانې راځي. د دې غلطیانو مثال کې طور پر اوس دا غلطي به موږ څرنګه رامعلومیږي چې دا توري چې دی په دا توري کې غلط دی، یا دا د ګریمر توري په حواله غلط دی، یا که دا د توري غلط دی، الفاظ غلط دی. دلته به لږ ساعت کې دپاره زه ته یو توري ولیکم. که زه وامه چې دیس، ټیک ده، دیس دغه توري موږ سره سیده صحیح ولیکل سو. که دیس څخه زه راواسم یو خبره ده، دیس لاو بجا زه راولاړ سم دلته ال ای وی ای ولیکم، دی ریډ لاین د دې انډرلاین راشي. د دا ریډ لاین انډرلاین څخه مقصد دا دی چې دا توري دا لفظ چې دی په انګلیش کې چونکې نسته دا غلط دی. که زه دلته ولیکم چې مثال دولت خان ولیکم، اوس که زه دولت خان ولیکم دا ریډ لاین دی، خان چې دی چونکې ستا په انګلیش په الفاظو کې لیکن دولت چې دی دا نسته کې. که زه د هغه سره راواخم چې زه په دې کې نیم ولیکم صحیح دی، نه انډرلاین کېږي. که زه نوم ولیکم نو دی بیا انډرلاین سي. یو دا یو بعض اوقات داسې وي چې په دې توري کې زه this is بجا زه this are your pen ولیکم مثال کې طور پر دا توري ما ولیکي. اوس د دې سره مشتي دلته ګرین لاین دی. که زه دې لږ زه زوم کم، په دا زوم کې دغه لاین ګرین دی، دلته ګرین راسي، یا لږ ساعت کې دپاره زه دا راسم ګوره دا توري دلته ګرین رالی او دلته ریډ رالی. د دې مقصد څه دی؟ د ریډ مقصد دا دی چې دا توري ستا غلط دی. د دې زرغونه مطلب دا دی چې دا ستا جمله چې کوم ده دا د ګریمر په لحاظ سره دا غلط دی. د دې دوې طریقې دي چې زه دا خپلې غلطۍ وباسم. د دې یوه اوله اسانه طریقه دا ده چې کوم توري ستا غلط دی د دې باندې رایټ کلیک ووه، دلته تا ته آپشن درکړي ورډ چې ته خو به په دا الفاظو کې خو به تا یو لفظ نه لیکي، چونکې ما نیم لیکي نوم مې نه لیکي. زه به نیم باندې کلیک کړم، دی به اټومیټیک د دې ځایګي څخه سم سي. ریډ انډرلاین سوري دلته به راسو دی لږ لاندې به ولیکو چې پر بل پیج باندې دلته به راسم نوم یا نام ښه یا this are your pen. دا توري ما ولیکي. اوس دا توري دی ځکه پر دې رایټ کلیک کوم، دلته زما سره توري دی درښیي چې ته دا توري خو به ته نه لیکې. زه ته یا زه دا نیم توري لیکم، زه به اټومیټیک نیم وم، دی به صحیح سي. که چیرې زه یعنې د دې ځایګي څخه هر توري دا وایي دا په انګلیش کې ستا، خو البته ځکه نیم غواړم زه به پر نیم باندې کلیک کوم، دا به صحیح سي. دویمه طریقه دا شان اګنور دا شان دی. اوس زه د لیدل راځم چې په دې کې موږ بل کمانډ بله ذریعه دا ده چې اوس زه دلته راسم، دی تا ته وایي چې this is دی یا these are دی. تا په this is لیکي که د these are لیکي. که د are سره ستا دی بیا د these راځي د ګریمر په رول سره. که this لیکي بیا د هغه سره is راځي. چونکې زه غواړم چې ما this is لیکي نو زه به is کم، دا ګرین لاین به د دې ځایګي څخه میټاو سي. دا یوه طریقه ده. دویمه طریقه دا ده چې موږ به راسو سپیلینګ اینډ ګرامر. په سپیلینګ اینډ ګرامر باندې چې زه کوم وخت کلیک کوم دی اټومیټیک ما په ډاکومنټ کې چې دا کوم پیج باندې زه ولاړ یم دی په هغه باندې راسي. دی وایي یاره this are your pen. دا this are چې دی دا ګرین دی چونکې مثال په دې کې غلطي د سبجیکټ ورب یعنې سبجیکټ چې دی ورب اګریمنټ دی.
زه غواړم چې یاره دی وایي یاره دا توري چې دي که یا به ته this are لیکې سجشنز توري درښیي چې یا ته this is ولیکه یا these are ولیکه په دې دوی کې دې کوم یو خوښ دی زه وایم چې یاره ما this is لیکئ زه به ورسره راسم پر چینج باندې به کلیک کړم دا توري به چینج شي بیا دی درته وایي چې یاره this ایو دغه ایو چې دی تاسو دې پر ځای لاو لیکئ لاو دې لیکئ لیو دې لیکئ لی دې لیکئ کوم توري دې لیکئ ته هغه غواړې زه وایم یاره دا ما لاو لیکئ چونکې زما څه غلط شوی دی ځکه چې زه به پر دې چینج کلیک کړم د هغه رنګه ستا په ډاکومنټ کې چې کومې غلطیانې دا ټوټل غلطیانې چې دي دا دلته آس پاس دلته ګرده دله راشي اوس دلته دی راښایي دولت وای دا ته په دا توري کې ډیلټا ډولاس ډیلیټ دغه توري خو به نه لیکې چونکې زما دلته د پښتو توري دي یا د اردو توري دي دا خو چونکې په انګلیش کې نشته نو ځکه چې دی ریډ انډرلاین کوي لحاظه زه به دا وایم چې ایګنور وانس ایګنور آل زه دا وایم چې یاره د دولت توري چې دي دا چې د لیلې کاسو دي دا ایګنور کمې شروع یعنی دا د دغه رنګه سي د ریډ انډرلاین د ختم شي نو ایګنور وانس به کوم دا به بالکل پر دغه ځای کې ثبت شي که چیرې بیا داسې راولاړ سم زه ایګنور آل باندې کلیک کوم که زما په ډاکومنټ کې چیرې دولت توري لیکلی دا به ګرده د دې ځای څخه ریموف یعنی ریډ انډرلاین به ورسره ختمیږي ښه اوس که زه نیم دی وایي دا غلط دی زه چې چمپه کې دا غلطه یعنی سمه زه ورته وو دا ایګنور یې کړم مثال ظاهره خبره زه هم ایګنور آل دا نیم دا چې توري دی دا څرنګه چیرې لیکلی دي دا ګرده زه ریموف کوم دا په دې انډرلاین کې چې دا ډبل واره داخلي دي یعنی دوه واره لیکل شوي دي ځکه چې دی دا که سره وایي دا توري زه هم غواړم چې یا دا ډیلیټ کړم صحیح ده دغه بعد وایي دیس لاو دولت خان نیم وایي دا د ګرامر په لحاظ سره غلط دی څه چم کې دی لږ زله نږدې یعنی ګرامر په لحاظ سره دا غلط دی ته څه چم کې زه تم وایي ایګنور رول دی وایي د رول په خلاف یعنی دا رول زه مثال نه غواړم دا ستا رول خپل ځای باندې که زه باندې نیکسټ سنټنس باندې کلیک کړم دا نیکسټ سنټنس راځي چې یاره دا توري غلط دی دا څه به کوې زه تم یاره دا چینج که د دې ځای کې څخه به زه چینج پر کلیک بیا دی وایي دا توري چې دی دا غلط دی څه چمپه کوي زه ورته هم ایګنور آله کوي یا که زما خوښه ده چې یاره دا که بار ماله راځي بار ماله راځي یا د دولت توري دي ماله بار راځي دا زه غواړم چې ای ټو ډکشنري باندې کلیک کړم ای ټو ډکشنري هغه آپشن دی چې دا بیا ستا په ډکشنري کې ولوېدي کوم وخت چې بیا ته د دولت توري یا دا توري چې ته لیکې دا به ریډ انډرلاین نه کېږي دا به بیا د مایکروسافټ ورډ په ډکشنري کې په دغه افیس په ډکشنري کې به بیا دی موجود وي ښه ایګنور وانس ایګنور آل اوس ایګنور وانس یې کوم د دې ځای څخه ایګنور یې که مخته راځي دی وایي دغه څه چمپه کوي وایي دا د ډایرکټلی خان لیکل کېدی خو البته تا دلته ګډ ځله لیکلی دي څه چمپه کوي زه هم یاره دا چینج که زه دې ځای څخه که چیرې دا هر ځای لیکلی دي چینج آل به کوم که اټو کریکټ باندې زه کلیک کوم دا بیا اټومیټیک چې دی دا بیا هر ځای چې لیکلی دا بیا دی په خپله اټومیټیک تحقیق دی وایي واټ آر یو ډوینګ دی وایي دا تور چې دی واټ از یو ډوینګ دا خو سجیشن البته چونکې دا ځای غلط دی از نه راځي آر راځي خو ځکه چې دی دلته انډرلاین کړی صرف دا یو په وجه باندې دی چې دا یو بهرحال مشتي دغه کړی دي په غټ ای بي سي باندې لیکلی دي که په غټ ای بي سي بیا دا رنګه توري نه لیکل کېږي زه به وایم ایګنور رول باید دا چې کوم ځای دی هوم ټیب دی وایي د هوم ټیب سره یعنی دغه شی چې دی دا د دې ځای څخه نه ده کېږي که زه وایم چې یاره دغه که ریوایز یې که یا ایګنور رول یې که یا نیکسټ سنټنس یې که دا رنګه ته په خپل دغه کې ګرځېدلی سي چې کوم شی تا دغه کړی هغه ته د دې ځای څخه سمولی سي ښه بله دې زموږ سره ریسرچ او تجرس که چیرې زه ریسرچ باندې کلیک کوم زموږ سره به یو وینډو اوپن سي یا که ته چیرې تجرس باندې اوپن کې دی به دا توري زموږ سره یعنی یو دغه به خلاص کړي یو ډاکومنټ یعنی یو شی به سره خلاص که لږ ساعت کې دپاره زه راسم دلته یو توري ولیکم نیم اوس دا نیم دی زه راسم پر دا سرچ باندې دا نیم کې ولاړم دلته ما سره په سرچ باکس کې نیم ولیکل شو د دې نیم دا که زه راولاړ سم دلته په دې کې دی وایي دا نیم ته څه به کوې وایي ته دا په ډکشنري انګلیش ډکشنري کې په فرنچ دا تجرس چې دی یعنی داسې الفاظ چې د دې سره ملی جلی د انګلیش او علاوه سره ملی جلی تا هغه الفاظ ما ته یعنی را نشانې که ماته راکړه یا آل ریفرنسز آل بک باندې چې کوم وخت دی ورته کلیک کې
دلته که چیرې ستا په انټرنیټ یعنې په موبایل کې کمپیوټر کې انټرنیټ و دلته د دې تورې الفاظ معنیانې یا د دې د امریکن نورث انګلیش ډکشنري چې کومه معنی وي هغه الفاظ معنیانې دلې راځي که زه راسم تیجرس له لاسم د دې ځایګې څخه ګوره دا اپشن که اون کې یا د هغه وکړي دی وایي دا نیم چې دی خلک ډیزګنیشن ټرم اپلیکیشن ټیګ ټایټل لیبل سټایل دغه تورې هم د دې پر ځای باندې استعمالوي ډېر خلک نیم استعمالوي ډېر خلک ټایټل استعمالوي ډېر خلک نیم سای ډېر ټیګ ډېر اپلیکیشن ډېر ټرم ډېر نیم که غواړم زه هم یاره دا ټرم تورې دې استعمال کړم د دې ځایګې څخه راسم سوري پیریډ اوس دا پیریډ تورې دي زه غواړم چې یاره دا پیریډ دی ټایم دی مثال دا تورې دي زه دې ځایګې څخه اوپن کړم دا خو دلته بیا راځي البته نیم اوس دا ټرم دی د دې ځایګې څخه دی وایي انسرټ که ما انسرټ باندې کلیک کړي د دې ځایګې څخه دا تورې بیا انسرټ له یعنې دلته شاملیږي په افس کې که چیرې د دې څخه علاوه زه دا تورې د کومه چې کاپي کوم یې ته کاپي که از هغې چې ته غواړې ته دې ځایګې څخه کنټرول وي باندې پیسټولی سي دغه رنګه دی وایي ډیزګنیشن دی ناون دی دغه سره سره فور نیم دی دا خلک په دې انداز باندې د سنټنس په توګه باندې سلیبریټي ناون دی دغه رنګه څه تورې درکړي دي دا ګر د ریفرنسز یعنې ریسرچ کې موږ که پر ریسرچ باندې او که پر ریجر باندې کلیک کړو دا د دې تورې په بابت باندې دلته موږ ته څه الفاظ مجموعه راکړي دغه بعد زموږ سره ورډ کاونټ دی ورډ کاونټ باندې چې کوم وخت ته کلیک کړې دی تا ته یو کوچنۍ وینډو ورکړي په دې کې تا ته ټوټل ستا په یعنې په دا ډاکومنټ کې تا څو صفحې استعمال کړي دي 8 صفحې دي څو الفاظ دي 215 الفاظ دي کرکټر نو سپیس یعنې ای بي سي چې استعمال شوی د سپیس نه کې شمار یعنې چې سپیس نه کې شمار 3419 الفاظ دي که چیرې دا ګرد یعنې تورې دي لیټرز دي که چیرې ته دا لیټرز سپیس هم سر شمار کې بیا 4116 یعنی حروف لیکل شوي دي پیراګراف په دې کې اوه اتیا پیراګراف استعمال شوي دي لاین یو سل څلور یعنی 148 یا یو سل اته څلوېښت چې دي زموږ سره لاین استعمال شوي دي که چیرې انکلود ټکسټ باکس فورنیټ اینډ نوټ که دا هم ورسره شماره د دې سره چې دی دغه دی که چیرې ته دا جن ریموو کړې نو بیا دی هغه نوټ فوټ نوټ چې کوم تا شیان استعمال کړي هغه دی جن ختمي دغه بعد زموږ سره ترانسلیټ آپشن دی ترانسلیټ آپشن چونکې ستا سره نیټ نه وي ځکه چې دی دلته دا آپشن بیا دلیدل که ته ترانسلیټ ډاکومنټ انګلیش ټو اردو باندې اوس چونکې زما سره په کمپیوټر کې اردو انسټاله ده که چیرې ستا سره پښتو انسټال وي که ستا سره عربي انسټال وي که تا سره هره ژبه انسټال وي نیټ به در سره وي ته پر دا ځای باندې کلیک کړه دی دا ستا چې کوم دغه دی دی وایي زه دا غواړم چې دا ستا ډاکومنټ په اردو کې سرچ یې که په پښتو کې سرچ یې سینډ یعنې دی وایي زه کمپیوټر له انټرنیټ له استومه د انټرنیټ بعد بیا تعالی راځي سند کا ډونټ سند بهرحال ما سره نیټ فلال نه دی کنیکټ زه غواړم چې نه دا کوم دویم اپشن دی ترانسلیټ سلیکټډ ټیکسټ دا تورې د ډیزګنیشن دی دا تورې زه غواړم چې دا ترانسلیټ کوم ترانسلیټ سلیکټډ باندې به کلیک کې دلته بیا ستا سره بیا هغه اپشن دی چې زه دا ترانسلیشن کوم دلته هم دی که چیرې دلته ډایرکټ راشي ترانسلیشن لا او دی وایي انګلیش تورې دی په کومه ژبه کې ده که دلته ستا سره ډېرې ژبې لیکلي دي چونکې پښتو یا په اردو کې غواړې ته دې ځایګې څخه هغه ژبه کلیک کړه سرچ باندې کلیک کړه بیا به دی تا ته دلته درکوي دلته ګوره دلته پر دې باندې نه راکوي وایي this service could not be searched because you are not connected to the internet speed connect and try again دا که چیرې زموږ سره کنیکټ وي بیا دلته موږ ته د دغه تورې ترانسلیکشن د دغه الفاظو یعنې چې کوم لفظ دی یا که جمله ده یا که ګرده پیراګراف موږ سلیکټ کړو د دا ګرده پیراګراف هم موږ ته ترانسلیشن راکوي که چیرې موږ هغه د لیورله راولو ښه هغه بیا دارنګه سي ترانسلیټ سلیکټډ ټیکسټ د دې ځایګې څخه تعالی به هغه شی راشي دریم تورې دی مینی ترانسلیټر اردو مینی ترانسلیټر ستا سره هغه الفاظ دی اوس ګوره دغه ایزیلی تورې دي که زه چیرې مینی ترانسلیټر اون کړم زه چې په کم لفظ باندې راسم لږ ساعت کې دپاره یې ودروه دلته ګوره دغه رنګه وینډو پر څنګ ورله راشي دا هغه وخت کار کوي چې ستا سره په انټرنیټ انسټال یې
دا د اردو کې موږ چونکې دغه کوو یا په پښتو کې ته دغه کوې ته به دلته راځې this service could not be searched دی ګوره دی وایي دلته ستا سره انټرنیټ نشته لحاظه دا توري معنا دلته نشي د سرچ کېدلی که ته پر کوم توري باندې را سلیکټډ ټیکسټ دی که چیرې ستا سره مثال د کمپیوټر یعنی انګلیش ټو پښتو د انټرنیټ انسټال د دې توري سلیکټډ توري دلته به معنا تعالی راسي د دې مقصد دا دی یعنی خوښول نور هغه بیا ته کې ورځېږه چې ستا سره نټ یې بیا هم ټرای کړي د هغه بعد زموږ سره د لینګویج آپشن دی یو دی سیټ پروفایل لینګویج دا هغه لینګویج دی که چیرې زه وایم چې یاره که چیرې زما په ډاکومنټ کې په انګلیش په دا لینګویج انسټال یا په دا کې کار کې دی ته بیا په دې کې غلطي ملطي په دې لینګویج کې راباسه کوم هغه کمې د دې ځای کې څه ته راسه ته سلیکټولی شې ستا سره چې کومې ژبه ته غواړې چې دغه ژبه دي چونکې بای ډیفالټ اګر د انګلیش وي پر انګلیش باندې اوکې که د دې ځای کې څخه به دی هغه ژبه راځي او د هغه سره سره زموږ سره د لینګویج پریفرنسز د چې کوم وخت راسي تا ته ورډ آپشن در خلاصي ورډ آپشن لینګویج له راسه د دې ځای څخه دلته ګوره زموږ سره د ډیفالټ چې د هغه انګلیش ته انیبل ده اردو ده انیبل ده ګوره دی وایي د دې پروفینګ چې د انسټال د ډکشنري لیکن د دې غن نه د انسټال د هغه سره سره زموږ سره په دې کې یعنی لینګویجز موږ ته راښیي چې ستا سره کومې کومې ژبې انسټال دي د دې څخه هټ کې که ته چیرې هره ژبه انسټالېدل غواړې انټرنیټ ته ګوګل کروم له لاړ څه هغه باندې به انشاءالله موږ دې وخت کې ویډیو جوړو چې مثال موږ لینګویجز څه طرح کې انسټال کړو په خپل کمپیوټر کې پر هغه باندې به که خدای کول یو ورځ انشاءالله العزیز ګایږو خو بهرحال په دې باندې تی کار مه لرئ د نن پر پروفینګ او په لینګویج ګروپ باندې کار وکړي انشاءالله العزیز سبا به کمنټ ټریکینګ او د نور له به راځو دا وخت اجازه غواړم د خدای په امان